وی دا مور او پلاری جنتم دی او دوزخم دی. بس د خوخه ده نو یا به جنت کیږي یا به دوزخ کیږي. حافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه أو كما قال عليه الصلاة والسلام لكل نبي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. شوق سر درود شریف ہوئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مندو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا یو موقع فرمائل وی پوز دی پخورو کی ککڑش پوز دی دا اغی سڑی پخورو کی ککڑشی چی دا اغا پخوا کی زما ذکر وشی زما نم واغستلیشی او فلم یصلی علی او اغا پا ما باندی درود شریف اونوائی وی دی پوز پخورو کی ککڑش. کل چیم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نم ووری شوق سروائے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام فرمائی اولا الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاة. دا قیامت پورز بمات دا طولو ننزدیکس اغا کس ویچی دا چا درود شریف سیوارا خد دے بما تا طولو خلقو کی نزدی ویچی چا درود پا ما دیر ویلے خوا. او نبی علیہ السلام تا چی قیامت کی سوک نزدی ببختوری خوا دسی یو لاس دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ونیو یوی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوارای دسی لاسونو نونیول صحابو تیوی هاکذا نبعث یوم القیامة دسی با مونگ دری وارا ودریگو پا قیامت پورز یو با می دا یو لاس ننیولی بل با می دا بل لاس ننیولی اللہ دی ورسر مونگ طول نزدی کی خواہ. نبی علیہ السلام فرمائل وی وَأَنَا أَوَّلُ مَنْ يَنْشَقُّ عَنْهُ الْقَبْرُ. دا قیامت پورس چی خلق را پاسی دا طول نڑنبے با دا قبر نظر آپاسم خڑنبے بزر آپاسم. اوی وَأَوَّلُ شَافِعٍ دا قیامت پورس با دا طول نڑنبے سفارش چی دے اغبم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا طول نڑنبے سفارش پا زمون پیغمبر کی خواہ. او بیئی او فرمائل وَأَوَّلُ مُشَفَّعٍ دا طول نڑنبے با سفارشم زکوما او دا طول نڑنبے با زما سفارش قبلی گیم دا طول ناول اول با سفارشو کم او اول با می رف سفارش قبول کی دسی پیغمبر دیکھا. ویچی جنت تا خلق لارشی جنتیان بطول 120 صفحہ خلقی خواہ شپک شلی صفون بی پا جنت کی پشپک شلی صفونو کی با اتیا صفحہ دا امام الانبیاء امتیانی انشاءاللہ. او دا سلویخ صفحہ چی دی کنا دا بدا دورو انبیاء امتیانی او صرف اتیا صفحہ با کی صرف دا امام الانبیاء امتیانی خواہ. اللہ دی ورسر مونگا ٹول یوزئی کی رب دی مونگ
رب دې زمونږ حشر د امام الانبیا سره وکړي رب دې ورسره مونږ نږدې پاسئ د ټولو نه اول به سفارش کړي ښه د یوه پیری دا وفرمیل وی پوزه دې په خاورو کې ککړه شي د هغه چا چې زما نوم ذکر د هغه خواته وشي هغه په ما درود نه وایي بیا یې وی رغم انفه بیا یې وی رغم انفه بیا یې وی رغم انفه درې ځلې وی ښه وی پوزه دې په خاورو کې ککړه شي بیا یې وی پوزه دې په خاورو کې ککړه شي بیا یې وی پوزه دې په خاورو کې ککړه شي لکه مونږ وایو پلانې سړی دې خدای تباه کړي ورک دې شي وی پوزه دې په خاورو کې ککړه شي درې ځلې وی صحابو ته تپوسو کوي دا څوک یادی دا خیری چاته کوي درې ځله وی پوزه دې په خاورو کې ککړه شي وی من ادرک والدیه عند الکبر احدهما او کلاهما دا درې ځله مې خیره هغه چاته وکړله چې څوک مور او پلار دواړه یا یو په حالت د بوډاوالي کې عمومي او دومره خدمت اونه کې چې دی په جنت ته لاړ شي پوزه دی په خاورو کې ککړه شي مور او پلار چې په حالت د بوډاوالي کې څوک عمومي دا د جنت مونده دا جنت موندلی دی دا کلک راونیسه جنت دی موندلی دی نبی علیہ السلام نه تپوسو وی ما حق الوالد علی ولدهما وی د والدینو حق په بچی څه دی هو د پلار د مور حق په بچی څه دی څه حق دی نبی علیہ السلام ورته وی هما جنتک و نارک وی دا مور او پلاری جنتم دی او دوزخم دی بس د خوخه ده نو یا به جنت کیږي یا به دوزخ کیږي نو په لنډو حق د دې نه به بل ته غټ حق وګوري صحابي نبی علیہ السلام نه تپوس کی د والدینو حق څه دی وی جنتم دی او دوزخم دی بس چې د سړي په جنت او جنت کیږي او دوزخ په دوزخ کیږي چې د سړي په فیصله د جنت او د جهنم کیږي خود دین ببل غټ حق نوی خا دم امام الانبیاء فرمایل خم صحابی راغه نبی علیہ السلام ته وی jihad لازم اجازت راکا jihad لروانم نبی علیہ السلام ورته وی کور کې دی مور او پلار شته والدین شته وی او نبی علیہ السلام ورته وی فجاهد فیهما ورشا د دې دواړو خدمت شروع کا الله بتعالی د جهاد اجر د مور او پلار په خدمت درکې ورشه فجاهد فی د دې مور او پلار باره کې جهاد وکړه فجاهد فیهما ورشه دق خدمت کوه الله به د جهاد اجر تعالی د مور او پلار په خدمت کې درکې ها چا سره چی بوډا پلار او بوډۍ مور دا یو لوی احسان د الله وګڼئ ښه چې کله د پلار په خدمت ستړی شي خدمت کې مونږ لا څه خدمت کړی دی چې بول او براز ستا په خدمت په ذمه ولګي د پلار بول او براز ته پاکئ خدمت په دی ښه دا خدمت نه دی د بار نه رادنده شو ته د کټ نه پاسې چې دلته کښېنه بره سر ورته پرېږدي چې دلته کښېنه نه دا خدمت دی خدمت دا دی چې بابا ته کپړې ته بدلی ښه بولو برازې ته جارو کې ښه او دس ورله ته کې ښه چې داسې موقع راله او خدمت دې شروع کو او ستړی شولې نو چې دا بابا دې اوده شي رابشي داسې به یې خوا ته ودرېږي دې مخ ته به یې وګوري وای قال النبی صلی الله علیه وسلم د ټولې دنیا رښتینی پیغمبر وای هغه پیغمبر وای چې د انبیاو امامت یې کړی دی هغه وای الوالد اوسط ابواب الجنه دا ولې سمې نه خوري هغه پیغمبر وای چې د ټولو انبیاو امام دی هغه ویلی دی الوالد اوسط ابواب الجنه پلار چې دی
دا د جنت په دروازو کې د مینځ دروازه ده.